زبر دې ټول خزو تم چې موسم ډېر خپل دې راشي انجوي وکي بس د سواد خپل موسم دې هم خپل دا هوا راز راز جانانا السلام علیکم د شمال نیوز کتونکو زیم سلمان یوسفزئی تاسو ګورئ شمال نیوز قدرمندو ملم جبی ته راغلیو درې میاشتې پس بیا ملم جبا سکی ریزارټ چیرلیفټ او زپلاین د سیلانیانو دپاره بحال کړی شو ملم جبا په مکمل توګه پرانستلی شوې ده د ملک مختلف برخو نه سیلانیان راغلی دي هغوی چې دی د دغې ملم جبې او د دغې موسم نه د دغې چیرلیفټ او زپلاین نه خوندونه او مزی اخلي را سره سیلګري موجود دي هغوی سره خبرې اترې کوو ورور دا راته ووایه ستاسو نوم څه دی او د کوم ځای نه دی زما نوم اسدالله دی د مردان اوسیدونکی یو اسدالله دا راته ووایه ملم جبې ته رالی څه مو فیل کړل یاره جی ملم جبې ته خو موږ راغلي یو موسم ډېر ښایسته دی او مردان کې ډېره ګرمي وه نن موږ چکر مکر مو لګول داسې چیرلیفټ کې او زما چې څونه ملګري دي ټول زما خاص چې چکر ته راشي لګي دا زما نوم سلیمان دی موږ د بونیر نه راغلی یو او ډېره زیاته مزه وکړه موږ د فیملی سره راغلی یو د کور نه او ډېر زبردست موسم دی چیرلیفټ کل سفر تو بہت ہی اچھا لگا اور بڑی سردی لگ رہی تھی ٹھنڈا فیل ہو رہا تھا جب ہم آئے تو باقاعدہ تھوڑی ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے اور ٹھنڈ فیل ہو رہی تھی ہم پچھتا رہے تھے کہ ہم گرم کپڑے کیوں نہیں ساتھ لے کے آئے گاڑی میں پڑے ہوئے تھے اور معلوم جب اوپر آ کے تو بہت خوبصورت ویو ہے سبحان اللہ ہر چیز کو دیکھ کے سبحان اللہ کہنے کو دل کرتا ہے فرسٹ ٹائم آئی ہوں یہاں کا میرے کو ایکسپیرینس بہت اچھا ہے چیرلیفٹ میں بھی ہمیں کافی مزہ آیا یہاں تک کہ نا یہاں کا ماحول یہاں کی خوبصورتی یہاں کا ایوری انوائرمنٹ کافی بہترین ہے ایک بار سب کو یہاں پہ آنا چاہیے ایکسپیرینس کرنا چاہیے چیرلیفٹ کے بارے میں اور وزٹ چلنا بھی چاہیے بہت اچھا ماحول ہے یہاں کا کولڈنیس ہے یہاں پہ بارش بھی گری جس کو ہم نے زیادہ انجوائے کیا موسم دا باہر دے مکڑے سنگار دے موسم دا باہر دے مکڑے سنگار دے بالکل کتونکو تاسو د راغلي سیلانیانو خبرې واوریدي هغه سیلانیان د ملک مختلف برخو نه راغلي او د ملم جبې د یخ موسم د چیرلیفټ زپلاین نه خوندونه او مزه ترلاسه کړي څومره خلک چې موږ ګوري هغه ته موږ دغه پیغام ورکو ملم جبې ته راشي ډیر زیات خوندور او ښکلی یخ موسم دی د دغه یخ موسم نه چې خوندونه ترلاسه کړي د یو بل پروګرام پورې سلمان یوسفزئی اجازه راکړي د تل پاتې خدای پامان.